تبات بندول لی چالو کلی تختو را تختو ذهن یو کار نکه ذهن یو خودش ته خراب ته بس د یو نه قرض کا اوس می دار اغست دی کنه ته یو ګوره جس دی قسم په خدای کا نماز وی وی یاره مال به تسر اوړې نزو را سوي سمروا سار را ودم کا روپۍ می ګټلې اس روزم بخله کنزار په زړه بس دی چاته وای ما ما خام ده چرته د ګالو نړۍ و خلم جواب کړه ده لیکن په چا په زمانه او ته نه کوم ده او دالات خود غری چې مون سودا راوړو دلته کوي بن کوي کولاو کوي څه کاروبار نشته او سچ کم ده دوه مونږ نه دغه بیٹے میں بیٹے ماں کتا پورتا کو جاکشے نور خراب چیز دکا نقصان دے لکہ زمان دکا کاروبار دے کتا کہ یہ جو مک پلو بچولے بھی سوچی دکا نہیں جو بیا بساو سرکو بلکل بچی قانون بے بلکل منو چسنگ آگویا کچان بے منو دا یو دا روجہ چوا دا سیزن ہو دا کپڑے والا سیزن دے دا منیاری سیزن دے دا پیزار سیزن دے دا منگ دا کراکرو والا سیزن دے آغا منگ دا حکومت سره دا دغه وکړو خپل ملاتړ وکړو چې مطلب دا زموږ سره خپل بھرپور هغه ملګرتیا برقراره وساتله حکومت ته اوس مهرباني وکړو زموږ سره دې مطلب دا ملاتړ وکړو زه اپیل کوم او درخواست کوم چې دا زموږ سره د دې دوه درو میاشتو د کرایه د دې زموږ سره مطلب دا گزارو کې او دا موږ ته مواب کی بسم الله الرحمن الرحیم چې تقریبا یو میاشت اته ورځې وشوې چې لاکډاون شروع ده په دې لاکډاون کې هغه پیسا و طبقه چې هغه ډېر زیات متاثره شوي دي د دې سره کاروباري خلک هغه څومره متاثره شوي دي په دغه عقله نننی رپورټ موږ د هغې خلکو نه به هم په دې حواله پوښتنه کوو څوک چې په دې خاوره په دې تحصیل کې هغې روزګار کوي د هغوی کاروبار مخکې څنګه و اوس څنګه په دغه حواله د کاروباري ریړو والا سره به په دغه عقله په خبرې کوو دا پروګرام به تاسو ما سره ګورئ وس چې دا پریشانی راغلی دا سټیم دکان کولای سټیم بند لې پلس بجې معنی کولا او په یو بجې په دولس نیمې بجې په دې معنی بندو کاروبار د سره اړوشته نه څوک راوځي نه اجازه نشته پټ پغلا معنی کولا ولې بندولې چاته میلاو شو ده چاته نه میلاو اجازه کپڑے والا تا لوخ والا تا دې ته خود سره اړو اجازه نشته پیزار والا تا بندولې چالو کولې تختو را تختو ذهن یو کار نه کوي ذهن یو خودش ته خراب ته بساره دا وخ حکومت لسه پکاری ده داسې خلکو سره نو بس بس چې یاره موږ ته د قشن د بازار کولو کې او بیا قشن هغه زړه مسلمانی شي هغه زوړ کاروبار شي او حکومت اعلانو کې پخپله معنی اعلانو کې چې یاره بازارونو ته راځي نه خلک پر راځي بیا با قشن ګڼه ګوره به کاروبار به کیږي د سیزن پاواله د سیزن دا زمنګ سیزن او هغه لړ په میراتونو باندې میراث چې څوک پکې د سره اړوستي شي الی نه یو کس بل ولاړ لای چې داسې کار کوي او دته څه مشکلات زه خو د غوتو کار کوم او دا میاشو شو دغه لانجه ده چې بس لګه بس غلو لګه په خپل وطن کې زغلو لګه په خپل حساب کتاب پوونه یو لګه د حکومت خلک خوشته زه زما دا میاشو شو کنه زما ش 15 پلس کسه کوم ده زه بس کوم د حکومت خلک خوشته به بینک تلل چې مطلب ده نوکران دي سرکاري پیسې براولي دا غریب خلکو سره څه کوي دا غریب خلک بس څه کوي بزتی ده به غټ خلک به بزتی کوي دغه غټ خلک به بیزتی کوي پوش د غریب خلکو دغه به لارې لګه بل څه لارې د غریب خلکو شته نه لګه او د حکومت نظر نه لګي که نظر لګي د غریب خلکو ته به کتو د گاډو ولا ته وره د خلکو د پتل را غسه پتل ته دې سپره ده ته د ورځې به سمره کمای کول چې بچو لبه دي یاره د ورځې می دومره کمای کول زموږ ډیر سر سکه نشه زموږ په خپل بچو پیا په عزت سره ټایم پاس کیږي وسه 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 دیونه قرض کا وس می دار غسه دي کنه ته وګوره چې سدي الله ته معلومه ده چې څه کوښښ یاره دولس کزه خو زما بچی ده خیره یو زما یو مې خزر کوښښ کنه دا تقریبا څوارلس کسان شو نو څه روزګار نشته بچی نشته روزګار و سره دیاړی مار ده دیاړی څنګه کې کنه دلته کې دال لا زمنګا منډی دی ترډی دی دکاندار ته وره و سه کوه دومره خلک دی دا څومره بازار ده بازارګاو دکان نه دی بازارګاو دکان نه دی دا دکان نو ورودی به کرای چل کای ستا سرکاري خلک دی خو بلاړ شه مطلب دره بینک نکلس دله خو باور کی بازارګاو په کروڑو خلک دی غول خو باور کی دا نور خلک به چل کای ولی زما لاس باندې سي کای قسم په خدای کا نماز وی وی یاره مال به تسر اوړې مزه ولا سوي سمروا Thank you.
بار راوتم کای روپای می گټلی نو اس روزم بخله کنزار باندې زرا ست دې چاته و چاته و ما زو ما چاته و داخله د جناری و داخله د سمره خلکو زوري دمزا داخله ما یې نه یاره خیر زکات کریم سوک نه یاره الګه په خیر زکات کې چا منګل زکات راکو ته ماته دا و خیر زکات سوک ز په خپل ځنه سمالته کې ګټه خرصم ګټه ما په خپل رد یقین نه دا ګټه په خرصي خو دا کار ته منه پریدي غنا ست ته منه پریدي ز په سخرس کما امیر صاحب دارا ته وای سمره واخ نه پدې مټه کې کاروبار کې سہاله د باندې تیریږي نن سبا یاره ما خو تقریبا مټه کې زما ټول زولس کار د خیر وشوري او منګ په مټه کاروبار کو خدا حالات په منګ ډیر خراب حالات راغی اوري منګا د حکومت نه دا مطالبه کو چې مون خو پریدا خو په غریب خلکو خپل رحم وکي پولیس ته تنخواه ملاويږي استاد ته تنخواه ملاويږي ایسی ته تنخواه ملاويږي ډی سپی ته تنخواه ملاويږي استاد سیب ته په کور کې تنخواه ملاويږي خو زه د حکومت نه دا مطالبه کوم چې زمونږ دی غریب عوامو ته څه ملاويږي تاسو دی غریب عوامو ته څه ورکړو که په چینا کې لاک ډاون شوی دی نو په چینا کې د چینا حکومت خلکو ته کور کور ته راشن رسولی که په اسپین کې شوی دی که په ایټلیا کې شوی دی که په امریکا کې دی که په برطانیه کې دی که په ترکیه کې دی که په هر ځای کې دی خو کور کور ته هغو راشن رسولی د بجلی بل معاف کړلی د ګیس بل معاف کړلی نو موږ د حکومت نه دا مطالبه کوو چې زمونږ دا بازارونه موږ چالو کړي تاسو نه شي راکولی موږ پرې دی موږ الله پاک لاس پیره کړي موږ ناران یو موږ محنت کش یو تقریبا په 21 باندې شروع شو او دا اوس 28 دی نو یو میاشت تقریبا قابو شوه دا تاسو مسلسل دکانونه بنی مسلسل دکانونه بنی دا دې لپاره حکومت څه وکړي څه اقدام پکار دی حکومت ته پکار ده چې زمونږ دا کاروبار نور دکانونه چالو کړي موږ د کورونا نه به یا مرو یا نه مرو خو د ولګین دا خلک مري قدرمندو مینوالو تاسو د کاروباري خلکو خبرې واورېدلې او یقینا ډېره د مایوسۍ خفګان اظهار کوي او د حکومت وخت نه هم دغه غوښتنه کوي چې په لاکډاون کې چې دی موږ خپل څومره تلوس چې د حکومت ریټ وي هغه به موږ منو موږ په هغې قایم دایم یو او یقینا چې د یوه میاشت اته ورځې چې دی خلکو ډېرې لویې سختې تیرې کړې دا د چا نه پټه نه ده په کاروبار یو ډېر لوی اثر پرېوتی دی چې ډېرو خلکو چې دی د جړا پر یاد وکړو او د حکومت وخت نه دغه غوښتنه هم کوي چې د حکومت مثال د مور و پلار وي پکار دادا چې په دغه خلکو رحم وکړي دغه خلکو ته پیکیج ورکړې دغه خلکو په کاروبار چې کم اثر پرېوتی دی د هغوی سره ملاتړ وکړي هغوی ته ریلیف ورکړي چې د هغو هغه کاروبار هغه نقصان چې دی چې د هغې ازاله وشي دا پروګرام تاسو ما سره وکړه د پوره ټیم سره اجازت راکړئ د الله په امان.